په بلخ کې د لرغونی عبادتو د ویجاړېدو اندېښنې زیاتې شوې دي. یو شمیر بلخیان په دې ولایت کې تاریخي سیمو او لرغونی عبادتو ته د حکومت له نه پاملرنې شکایت کوي او له مرکزی حکومت څخه غواړي چې لرغونی ودانۍ او تاریخي سیمو ته دې پاملرنه زیاته کړي ترڅو د پخوا په څیر بیرته ورته سیلانیان راشي. خصوصا دولت بلخ ولایت باستانی می باشه، بدون شک جاها و آثار تاریخی زیاد است. مثلا در بلخ بریم ببینیم و بتسیم بدها زیارت است و جاهای دیدنی و سیاحتی تاریخی است، روضه شریف و دهی دیگه. در این سالهای اخیر که پس از زمین تحولات و قد توجه صورت نگرفته باید صورت بگیره، چون که اینا هم فرسوده شده باید مقدار توجه صورت بگیره، اگر نه از بین میره و دهی یک سرمایه ملی و بین المللی مای شما است. دیر سیلانان هم درودل اوس په بعد من غشي دغه سیلانان دوم رشتون نه لري. نو موږ د دولت دغه هیله ده چې دغه تاریخي ځایونو ته عبادتو ته ډیره پاملرنه وکړي او د رغونې بیرته کار شروع کړو. ډیره هڅه ورنه غواړو. بل خو داسې ولایت ته چې ډیر تاریخي ځایونه لري، بارسار ته داسې نور سو روضه شریفه سوه چې اوس مهال ځینې ویجاړ شوي دي او مینوال زیات درلودل. مخکې اوس مینوال ډېره اندازه کچه کم شوي دي، مخکې چې 100% اوس ان 100% او 100% ته راغلي دي. د اطلاعات او کلتور رئیس چې په خولم ولسوالۍ کې یو لرغونی ځای جهان نما باغ څخه لیدنه کوله وویل لا هم دغه سیمې ګڼ سیلانیان لري او ډاډ یې وښود چې د تاریخي عبیداتو په بیا رغونې او ترمیم به هم کار پیل کړي. له تاریخي عبادتو او تاریخي اماکنو څخه لیدنه کوو او دا چې پراتلونګي کې دغه تاریخي اماکن او تاریخي عبادت څنګه وساتو، په همدې هدف مو د خولم ولسوالۍ یو مشهور باغ او تاریخي ځای څخه چې د جهنما په باغ باندې مشهور دی لدې څخه لیدنه وکړه او همدغه سي د خولم ولسوالۍ له نورو تاریخي اماکن او تاریخي ځایونو څخه لیدنه وکړه او هدف دا دی چې پراتلونګي کې موږ تاریخي عبیدی او تاریخي اماکن وساتل سي، ساتنه وسي او کوم برخه کې چې د ترمیم اړتیا ده هغه برخه کې ترمیم وسي. ته بلخی فرهنګیانو د معلوماتو لمخې په دې ولایت کې شاوخوا 130 تاریخي عبادات شتون لري چې له دغه شمیر څخه زیاتې د ویجاړېدو لګواک سره مخ دي. روح الله روحاني، شمشاد نیوز، بلخ.